چې 2 میاشتې ټایم دی ورسره زموږ د خاورې نه ووځي. د خبر جرګې تمامېدل او د منظور پښتین لخوا د جرګې پریکړو اعلان. آیا پاکستانی ریاست به ومني؟ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په خبر کې د پښتنو قومي عدالت په نوم لویه جرګه بیګانه وخته د یوه پریکړه لیک په اعلانولو سره پای ته ورسېده. دغه پریکړه لیک کې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین ولوست ګڼې پریکړې او غوښتنې شوي دي. جرګې د پاکستان پوځ او پاکستاني طالبانو ته مهلت ورکړ چې تر 2 میاشتو پورې د دوی له خاورې ووځي. هغه ول جرګې پریکړه وکړه چې په دې خاوره باندې نوره هیڅ بدامني او جګړه نشته، خو پاکستاني پوځ او وسلوال تنظیمونو چې په بیلابیلو نومونو له طالب نیولې تر داعش پورې د جرګې مشترکه پریکړه وکړه چې 2 میاشتې ټایم دی زموږ له خاورې دی ووځي. د جرګې په پریکړو کې پر ډیورند کرښه له پاسپورټ او ویزو پرته د آزاد تګ راتګ او سوداګرۍ غوښتنه وشوه او ټینګار وشو چې د دې کال لپاره د هغه تګلاره بیرته راژوندی شي چې له 1893 څخه تر 2010 کال پورې عملي کېده. جرګې خبرداری ورکړ که دغه پریکړه عملي نشوه پر ډیورند کرښه به د ګمرک او نور ادارو مخ ته کیني او هغه به بندوي. جرګې د نورو مسلو ترڅنګ د ورکو شوو او وژل شوو پښتنو لپاره په پاکستان کې دننه او په نړیوالو سټیجونو د عدالت د پیل غوښتنه وکړه. جرګې وویل چې د قبایلو خلکو ته باید برېښنا وړیا کړل شي او د پښتونخوا خلک دې په یو یونټ له 5 روپیو ډېرې پیسې نه ورکوي. همدارس پریکړه وشوه چې ریاست باید سیاسي بندیان ټول آزاد کړي. سلګونه کسان چې د جرګې له امله نیول شوي باید آزاد کړل شي. د جرګې ګډونوالو ویل دا د سفر پیل دی او په خبره دوی به هغو هیلو ته رسیږي چې ولس یې له لسیزو راهیسې په تمه دي. بلخوا د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ګنډاپور جرګې ته وویل چې پښتانه که داسې په اتفاق اوسي نه څوک وژلی شي او نه تباه کولی شي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.